عزیزانو دے وقت کے دا مسلمانانو یو عظیم مشکل مد نظر داغے دا پارا یو بیان ستاسو پمخ کی عرض کوما چاغب تمہید وی ددے د پارا چے مسلمانانو سرنن چے د کافر و دلاس چکی گی ندا سنو خبر ندا دا د مسلمان سر قدیمی روایات پخوابا علماء دعوے چھ الکفر کلہم ملت واحدہ کفر چھ دے دا ٹول یو ملت و یو دین دے نو دا خبر اب کہ مسلمان قوم وام ریدا نو شاید چه داغی پزڑ کے با دا یاد نہ پاتے کے دا چه الکفر کلهم ملت واحد کفر چه دے اغا ٹول ملت واحد دے نن با دا مسلمان قوم یقین او تصدیق شوے چه کفر چه دے دا ٹول ملت واحد دے او بیا د کفر مرگری چی دی دا هم د کافرانو سرا ټول ملت واحد دی مسلمان همیشه دا الله په بروسه باندې په بې سرو سامانی کې میدان تراوتے دے او دا کافر مقابلہ کرے دا دا بدر پا جنگ کے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر مرگری صرف درے سوا و دیار لس کسان او د جنگ سامان ور سرا پدری سوا دیار لس کسانو باندی کل ات توری وی او سلور اسونو 313 کسان دی ات توری دی او سلور اسون دی او د بدر میدان تر اوتل او پاغه طرف باندې زرګون فوج او ابو جهل چې او هغه دغه فوج کمان کولو او د دې طرف فوج چې او دغه کمان جناب محمد رسول الله کولو نداغ طرف جنگی جرنیل ابو جہلو او ددی طرف جنگی جرنیل جناب محمد رسول اللہ ہو عزیزانو کتاسو اغد بدر میدانو کتو مالی دلے دے زور غلے اغا غرونا و اغا دشتے او دا عرب شکال میاشتوا او د خوند خبره پکې دا ده چې د روجې میاشتم وا د اړ په شکال ګرمي مو او د رمضان میاشتم وا او صحابه او روجم نیولې وا او په دغه میدان کې پاتو تورو باندې
دا ابو جهل د زرګونو فوجیانو مقابله کوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم په میدان کې ولاړ دی او دعا کوي چې اے الله کته غواړي چې د ځمکه د پاسه د ستا نامې اغستو والا څوک پاتې نشي نو دا درې سوه دیارلس کسان ټول شهیدان کا او کته غواړي چې ستا نامې اغستو والا دې څوک پاتې شي نو خدای د دې درې سوه دیارلس کسانو امداد وکا. نو الله فرمایي چې دا دعا څه وخت کې پیغمبر وکړه نو بثلاثة آلاف من الملائکة منزلین ما درې زره ملائکې د بدر میدان ته ورواستولې. درې زرو پسې مې بیا بخمسة آلاف من الملائکة پنځه زره ملائکې مې نورې ورواستولې. علما لیکي چې د هغې کار څه و؟ سپین او زیر پټکي په سر و او هغه ملائکې په اسونو باندې سورې وې. د کافر نه به سر والو آب مردار شو بیا به سړی نه ښکارېد. عزیزانو دا جنگ تا یو دو ماشومانم تلی اغا دو ماشومانو تپو سکرو پا دغا میدان کی چابو جهل چرتا دے نو صحاباو ورتوی چی تاسو ابو جهل سکوائے. وی چی گوریه وی پارام که نی دی وقت که داغه نامه ما علی وی اسی خوب ایلی گوگورو کن وی آقا او گوره مخامخ پسپین اس بانده سور ده او گیر چاپیر ته ده کفارو گارد ولار ده. د ماشومان وای چې زمون محبوب دنه دومره تنگ دی اوس به تماشا وکړي. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه ورته وایي چې ما کوئ ویل تماشا یې کوه. ورمنډې کړې او د هغه فوجیانو په دې خپو کې ورننوته او ابو جهل ته مخامخ ودرېد. ورته وی او لعیلا او د محمد رسول الله دشمنا. ابو جهل حیران شو چې دې ماشومانو ته ګوري. ورته وی تاسو څوک یې؟ وی موږ د محمد رسول الله غلامان. وی څوک مشر کشر نشته؟ نو ماشومان ورته وی زموږ مشر الله دی او کشر زموږ جناب محمد رسول الله دی. بس بل څوک مشر نه لرو. وی تاسو یری گئی نا؟ تاسو خواری ای نا؟ ما شمان ورتوی چی شریعت کیا ہے دنیا میں؟ فقط اللہ سے ڈرنا. شریعت سے توی صرف دا اللہ یرا پڑکی پیدا کول.
شریعت کیا ہے دنیا میں؟ فقط اللہ سے ڈرنا، رسول خواجہ کونین کی عزت پہ کٹ مرنا۔ شریعت وہی دیتا چدا اللہ یرا پڑھ کے پیدا کے، او دا جناب محمد رسول اللہ پر ناموس باندھے زان قربان کی۔ ابو جہل ورتوی گزار کوئے، ورتوی گزار ذکر نہ کہو چھ منگا دوئیو تیوی، بیا بوئے چھ دوئی دوئو ذکر ہو عالم، اول تو گزار کوئے۔ ابو جہل لے لعین چھ پیتورا رو چھ تکڑا، نویو معشوم ورتوی چھو مردارا لان دینا دی دا اس پیٹای پرانیستے شوی دا۔ ابو جال چی دا سر را ٹیٹ کو پاس باندی پیٹای کتو تا، نو دا دی یو معشوم لاس ور تا برابر شو، او اللہ اکبر آوازی اوکو پا دے سٹ کی پتورا ہوالو دا اس نے اعلان دی رو غرزو چراوی غرزو لو۔ عبد الرحمن ابن عوف رامن ڈکڑا چھے کمال ہو کو معشومان پدی سینہ ور تکے ناستو، ابو جہل ور توئی چھے سر خمان اپری کے، خزما دے سر سر لگ دا مرائی لان دے نا غسکا، سر میں وڑو کے دے چھے لگ غٹ خکاری۔ عبد الرحمن ابن عوف ارتوئی چیت سے وسیعت کہے، وی نور وسیعت نشتا خود ماشومانو دلا سا غرق شم، سارت غسک او فنار وسا قرق۔ عزیزانو یو معشوم باندے گزار اکڑو، چھ گزار تی اکڑو نو داغے معشوم داولے پتورے باندے جداش، او دی ترخ کے لگا وخ سرا نختے ہو، نو دا معشوم اس منڈے وئی پدے میدان کے ہو پدے خیلاس کی تورا دی ولے داو دے لاستے خیال نہ دے۔ چھے سوچ ورا گئے چھے دا لاس خما پر زورندے، نو دا لاس دا پنج ہے دا تلی لان دکڑاو ریخ کا او لاس ازان ناخوا غرزو لو، او بیا منڈی شروع دا مازیگر ٹیمو دا بدر پا میدان کے دا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نشان پاتو تورو او پسلورو اسونو باندے، او ابو جہل پلیت او لعین دا دوو معشومانو دلاسا اللہ مردار کا او مسلمانانو لے فتح ورک۔ نن دا دنیا دا انگریزانو تالی سٹ او دا امریکی پر وردہ خلق لگیا دی چھے عراق صدام حسین لیوانے دے دا دمرلوی طاقت مقابلت سوک کولیش۔ عزیزانو دی خلقو کی اسلام نشتا، کدوی کی ایمان او غیرت او دین پکے وے، نو دوی بویلے وے چھے کم خدا ہے پا جنگ بدر کی ابو جہل مردارو لیشی دا دو معشومانو پلاس باندے، اگا خدا پا امریکہ کے صدر بش مردارو لیشی۔ کم خدا چھ دا پیغمبر پلاس کے شگی راخ لی او دا دشمن طرف تے پا مٹی کی اولی،
او د شګه د هر زرینا غشه جوړیږي او د دشمن پسینه نه نوزی او الله ورته وی چې و ما رمایتا اذ رمایتا ولکن الله رما نو هغه خدای دی وخت کې د صدام حسین شګه چې دی هغه غشی کولې شي او د دشمن پسینه نه نه استیش. عزیزانو نن ستا د ملک ریډیو او ستا د ملک تلویزن دا د امریکې تالی سټتی د امریکې مده وی نن د دنیا نورو ملکونو خبر واورا په عراق چې کم میزایل رو غورځیږي اخلاصیږي نه. عزیزانو په یو ګنټه کې د عراق په دنیا باندې یو یو حمله د سلور سلور سو جازونو سلور سو حمله پکړي سلور سو او تر اوسه پورې عراق نه دوی ته دا اطلاع نشته چې عراق کې یو سړی مړ دی او کنه. صدام حسین بیگا ہوئے چھ کل پسلور سوا حملوں کے زما ملک کی درویش کسان مڑ دی او دا امریکنیان او دا اسرائیل تپوسو کئی اسرائیل و اسپتالون اخلاص او ڈک شو اسے کورونا مریضانو تا ازگار کر چوک دے زما عزیزانو کورونه ورته اوزګار کړه او نن د اسرائیل حشر ورشه یو ګورئ لار ورته نه میلاویږي چې په کوم لار وتښتم. عزیزانو یو باوسوق ذرایع سره بیګا یو سړی راغلی داغه یو دوست راغلی د عراق نه هغه وی چې داس تاسو پوهیږئ چې دا صدام حسین زړور ولې شو نو ما ورته وی چې ما ته خو پته نشته ویده چې په کویت باندې حمله وکړه نو ډېر غبراو نو ده خوب ولیده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي چې زه در سره یم چې غبراو نه شې د هر قسم طاقت مقابله کوه. نظم عزیزان و عرض میں داو چه بغداد دمر ملک دے او دمر ملک باندی پا یو گینٹا کی دا سلور سو جازونو سلور سو حملی کی پا کار داو چا دا صفحہ ہستی نا میٹا ہوئے دا دوی منی زمونگ دا تالی سٹ چی دی چه ترو سپورے سخاص نقصان پا عراق کے ندشے. عزیزانو یو سل او دیرش جازونه دا امریکی غرزولی دی یو سل او دیرش دا پرون ما خاما پوری شپکی چی تشوی یا بشوی پرون ما خاما پوری دوی ایلا او سلور شپیتا او منل او چپشی چور مکوی خبری مکوی او سلور شپیتا او منل او دا عراق ترو سپوری یو جازم نده غرزه دلی یو بیا عزیزانو دو خپل میزایل جوڑ کری دی چه اغیی باندی الحسین میزایل نامه دی کلی دی الحسین اغا میزایل دلانو دی استعمال کری د د قوت ترو سپوره فلال باقی پاتے دے اس امریکہ لگیا دے زان شلئی فرانس لگیا دے زان شلئی ترک دے خدا تباہ و برباد کی زمونگ دا خزونک چی دی دا لگیا دی ورسرا ماوی صدر بش بش ندے برش تے
دا برش غلام ساق او نواز شریف په خپل مخونو مګلو د پاره ساتلې ده. تاسو وګورئ د دې دواړو چې څنګه خویا مخونه دي داسې د رومبه شپې د ناویم نه دا د بوش په برش باندې مګلی مخونه. تاسو وایئ اوس اصولي خبرې ته راشئ. تاسو وایئ چې عراق دی د کویت نه فوجونه وباسي، دا ټیک خبره ده. خو دې سره پرون عراق فوج نه نه ایستلی دی په کویت باندې، نن امریکا راغله چې تا ظلم کړی دی د کویت نه فوج وباسه. څلوېښت کاله وشو چې اسرائیلو په بیت المقدس فوجونه ډېره کړي دي او قبله اول د مسلمانانو نیولې ده. څلوېښت کاله وشو ته په هغې ولې غیرت نه کوې؟ ټیک شو؟ ته چې دومره د کویت همدرد دی نو د بیت المقدس خو مسلمانانو کنه، د فلسطین خو مسلمانانو کنه، چې د اسرائیلو د لاسه کباب شو ستا په سپورټ او ستا په ملګرتیا باندې، نو تا د فلسطین پوښتنه ولې د اسرائیلو نه نه کوې؟ د بیت المقدس پوښتنه ولې د اسرائیلو نه نه کوې چې ته نن د کویت همدرد جوړ شوې او رالې چې د کویت نه فوج وباسه؟ بیا بے حیا او بے غیرت ملکا تا د خدای د صفای هستی نه مټاو کی. پرون چې په کابل روس ناجایز او ناروا قبضه کړی وه، کړی وه که نه وه کړی؟ روس ولې کابل ته راغلی و؟ کابل کې څه شوي وو چې روس راغی او لس کاله په کابل باندې قبضه وه؟ بے حیا چې چانه دې سترګه سوځېده نو په کار تا ته وي چې تا کابل ته هم فوجونه رالېږلی وی که نه، او وروسته دې ویلی وی چې تا ولې ناجایز قبضه په کابل باندې کړې ده؟ دغه اوی عملې او اوی توپې او ټینکونه دې پر اوس هم استعمال کړي وی که نه؟ خو مسلمان ورته د اوسو بېغیرته ښکارېدو که نه؟ ورته پته وه چې دا بېغیرته به زما ملګري. نو دروس خلاف پټ امدادونه دې کول او ښکاره دی چې سترګه سوځېده نږدې ورته رانلي. دا هغه ملک نه دی چې موږ نه بنګال کټ کېده. تاسو دې پویو خلقو ته دا یاد بئ چې بنګال کټ کېده د انډیا په مقابله کې دې امریکې اعلان کړیو چې اووم نمبر بحری بیړه زما در روانه ده د بنګال دغه ته، او انشاءالله بنګال به د پاکستان نه نه کټ کیږي. بنګال کټم شو، ځان له حکومت هم جوړ شو، د ده بیړه خدای تباه کا، تر اوسه پته مونه لګېد. نو د دې وجه نه عزیزانو کفر ټول یو ملک دی. د کافرانو د مرګرو بم الله هغه حشر کوي چې تاسو به وګورئ. صدام حسین ترو سپوره زمره ده، اتش طاقت ورته یو دیو داغا خبر خواهر خبر واور، یعنی خپل جنازه ما بل اورز وکړه پجون جنازه وکړه چې زه مړیم. والله العظیم چې پاتې خبره درته ونه کوم چې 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 تیکه تیکه به کوي عمری ده دا یو این او ده او دا بین الاقوام ده او دا پلانه ده او دا پلانه ده رونه پی اوچاو ده. دو ورځې صدر بوش بیام انتظار کولو چې زمره ده کر اخلاشو یریگم ده بوش دیخلی تاو گو رئی کگا ده اوسی که تقریر گو رئی نور خندیر شو. تاسو پوشوی نظم عزیزانو عرض داده چه مرگ ارچا ده پارا مقدر ده، ارچا ده پارا، خو پا مسلمان دنیا که او پا عرب دنیا که نن چه کم ناما او ناموس ده اسلام دو گتلو
دا به په یو سنیری تحریخ باندې لیکل کیږي چې مسلمان قوم او عرب دنیا کې یو داسې غیرتیم پیدا شو. دا نور چې دي دا ټول روټ اخلاص. زما یو بل شي ته تعجب دی، بل شي ته دې ته مې تعجب دی چې ما عرب ملکونه کتلي دي، هغې د نیمې ګینټې د جنګ هم نه دي، د نیمې ګینټې. دا کویت شو، دا کویت ته وګوره، فوج ورغلی نه و چې بیا وتښتې، نیمه ګینټه جنګ یې نه دی کړی، نیمه ګینټه نه نیم ملت هم نه دی کړی. دا شیخ صاحب یې وتښتېد، مالدار شیخ د کویت چې دا خدای ووالو او د امام ابو حنیفه زار ووالو، سلویخت خو یې ښځې کړې وې، سلویخت. نن خدای پې څه قهر نازل کړو چې څوک یې ملګري دي په هغوی به هم خدای قهر نازلوي. عزیزانو، عرض مې دا و چې دفاعي قوت په عرب ملکونو کې اډو شته نه. سعودي عرب کې که وګورئ نه ټینکونه شته او نه توپې شته، او که فوجیان یې وګورئ عام د حاجیانو کتلي دي یو دوه دوه لیشتي اس نشته. ابوظبي کې وګوره، دوبای کې وګوره، قطر کې وګوره، دوها کې وګوره، عرب امارات کې وګوره، دفاعي قوت دی چې ورشه د یو ګینټې د جنګ نه دي. بیا دولت ته ورسره وګوره، د دوی په دولتونو امریکا مزې کوي، کوي که نه کوي؟ امریکې ټول نظام د سعودي په حکومت پیسو چلیږي، ټول نظام د هغه په دولت چلیږي. نن هغه پلید شافهد راوستو او د خپل تخت تحفظ پې کولو، د تخت تحفظ پې کولو. که صدام حسین دا سعودي عرب فتح کړی وی نو صدام حسین کافر خو نو مسلمان خو دی کنه؟ ٹھیک ده، یو مسلمان لری کو بل پیرا دی، خبر خلاص شو، کافر خو نو کنه. لیکن تا د خپل تخت د بچکولو د پارا درې لکه او پنځه لکه فوج د امریکې راوستې او د دمام په کوو باندې دې کېنولې او بیا په هغه ځمکه د امریکې بربنډې جینکۍ ګرځي، په هغه ځمکه چې پیغمبر د یهودو نسواراو باد نه پرېښو، په هغه ځمکه نن د امریکې بربنډې جینکۍ ګرځي. دا د شافهد خپل تخت بچ کولو د پاره دا دومره لوی ظلم د هغه ځمکې سره وکړو چې د کومې ځمکې نه پیغمبر دا پلید قدمونه ویستي. نو عزیزانو، عرض مې داو چې اتیشت ملکونه نن زمري ته یو شوي دي، انشاءالله دا اتیشت واړه به الله د زمري یو نوړی کوي، یو نوړی کېږي. او تر ننه پورې انشاءالله ډېر تسلی بخش خبرونه راځي، ډېر تسلی بخش. او بیا دا هغه ملک امداد به خدای ولی نه کوي چې په کوم ملک باندې پیرانی پیر شیخ عبدالقادر جیلانی په کوم ځمکه کې پروت، خدای ته به په هغه ځمکه راکټي څنګه چلی؟ دا خو زمونږ خدای سره خبرې دي که خدای په هغه ځمکه به راکټي څنګه چلیږي چې په کوم ځمکه امام ابو حنیفه پروت؟ په هغه ځمکه به خدای بم څنګه چلیږي چې په کوم ځمکه امام جعفر صادق پروت؟ په هغه ځمکه به څنګه راکټ چلیږي چې په کوم ځمکه د امام حسین سر پروت دی؟ په کوم ځمکه د حضرت علی لاش پروت دی؟ د بغداد په ځمکه دا خلق پراته دي، د بغداد په ځمکه انبیا پراته دي. انشاءالله خدای به د بغداد لاج ساتي،
خدای به د بغداد آبرو ساتی او خدای به امریکا او د هغې مرګري ټول تباه کوي. خدای دې زمونږ دا ملک. پرون مې یو خبره کړې وه، ما وی چې داسې مې خبره غوږ ته راله چې د پاکستان فوجیانو په امریکنیانو شورو کړې ده. نو سهار راته یو ټلیفون وشو چې یاره لږ خیال کوه، مال کړې ده پکن څومره امریکنیان یې مردار کړ، اوس نوکري ده غریبان تلي دي، خو هغې درو د بغدادیانو باندې به پاکستانی فوج ګولۍ څنګه چلئ، ګولۍ به انشاءالله په امریکنیانو چلئ. او چې چا لیږلي دي او دا ظلم چا کړی دی. عزیزانو، نن ما ته ډېر افسوس دی د ترکی حکومت باندې چې نن روس اعلان کوي چې زه غیر جانبدار یم، چین اعلان کوي چې زه غیر جانبدار یم، او نن ترک اعلان کوي چې زه د امریکې مرګری. لعنت په داسې قوم او لعنت په داسې ملک. زمونږ دا خوای مخیم روان دی د ترکو په دوره باندې، والله چې دا راته په زه په دې خپل ملک کې دې وخت کې د بغداد متعلق چې بیا اودس نوم څوکلي، زه هغه ته د سپي په نظر ګورم. ما ته هغه سپی ښکاري، هغه سپي دي آ د اسلام دشمنان دي. زه د خدای نه د دې مبارکې جمعې په ورځ، عزیزانو د جمعې په ورځ کې یو ټایم داسې دی چې هغې کې خدای د هر چا دعا قبلوي. په ټوله ورځ کې یو ټایم داسې دی، خدای هغه ټایم اوس را برابر کا، او د دې پاک اجتماع په برکت یا الله مونږ ته امریکا شرمېدلې وخایا، د امریکې مرګري راته شرمېدلې وخایا، او خدای د صدام حسین بول راته بالا وخایا. واخر دعوانا ان الحمد لله رب ساتا. خدای د مسلمانانو عزت وساتا. خدای ستا د پیغمبر قوم دی، خدای ستا د پیغمبر قوم دی، خدای ستا د امامانو زمکه ده. خدای په دغه زمکه دا پلید قدم درنه نه غواړو، خدای په دغه زمکه دا پلید قدم درنه نه غواړو. خدای د پلید قدمونو خپې ماتې کې او رسوا او ذلیلې په دې ورځ دوه کې راته وخایا. وصلی الله تعالی. چې نن په دې ملک کې د مسلمان قوم حرکات او سکنات تاسو وګورئ، د دې قوم د حرکات او سکناتو نه دا معلومیږي چې دې قوم کې عقل او شعور شته. یا که عقل پکې شته دی، نو د هغې استعمال چې دی هغه دوی صحیح کوي. نو د کوم قوم چې سره د عقل او سره د فکره فیصلې غلطی وي او فیصلې په ذاتیاتو باندې وي، هغه قوم ته به خدای پاک چرم ښه ورځ نه ښیي. عزیزانو، که ژوندي وي نو دا به درته وښیم چې د پاکستان قوم حشر چې دی هغه به ډېر خراب وي، ځکه چې هر یو قوم چې د الله نه باغی شي نو هغه قوم باندې خدای عذاب راشي.
خدای عذاب با کلا کلا بعضی قومونو باندی دی لیدو پا شکل کرات لو کتب ورتو عذاب با پیر آگے او بعضی قومونو باندی عذاب پا دا سی شکل کے براغے چی ورتو پتم نلگی داو دا خدای دا عذاب پا لپیٹ کے براغلی نن پاکستانی قوم تا پتم نہ لگی او دا خدای دا عظیم قہر پا لپیٹ کی دی او دوی پی پوئی گی نا دا دوی مثال دا سے دے لکا دا کافر و متعلق خدای پاک ویلی دی چی سمم بکمن عمیون فہم لا سمن کان دی دوی بالکل حق ورتوا اوری نا گنگیان دی جب پہ حق تلفظ باندھی خوزی نہ بالکل اوڑاند دی حق وینی نا نند دا آیات مصداق منگم گرزی دلی حق وایا اروی ہے نا کہ اسے بیادہ سے چلو شی تاسو بازی وقت کی ہو گو رہے پدیا دیرو باندے یاد اخترونو پدی منزونو کے یاد جمعی منز کے بعض سڑیا سے بائی دیوے ہوندی گیرش نساواز آوری دا لوڈ سپیکر چی دا مولا چلا گیا دے لیکن دا تمیز نکی چی دا دتسو ہوئی لکہ قرآن کے خدا پاک دا حیوانات و متعلق ہوئی چدا زناور چی دی دوی ناوری مگر صرف یو آواز اس چیلے دا یا غوئے دے یا میخ دا یا خر دے یا سنڈا دے آگے تا چتا آواز ہو کنو دا غیق و گناہ قوت سما خوشتا واوری چه زما مالک سا آواز اکڑو لیکن اغا تمیز نشی کولے چه دادی مالک اوی چه اسی او خر روان دے و اغی خر توی چه ایش نو اغا مخ رو گردی چه سا آواز می واردو تور تیل واپس راشا دل ترازا پا دی بیان پوئی گی اغا ایش آواز دے خر واورے دو لیکن دل تراشا یا گیا اخرا یا واقع اخرا پدی بیا خر نہ پوئی ننن زمون مثال دے سارو دے حق خو اول شتنا او کچو کی وائی نو دا قوم صرف آواز آوری تمیز نشی کولے چی دادو ہوئے لیتا اس باغا خلق من کم زے پیدا کہو کم زے بے پیدا کہو چھ پیغمبر تا برالا یو خزا ور ترالا و یا رسول اللہ ما زنا کرے دا او پما باندھے دا شریعت حد جاری کا چھ زما دا گناہ دنیا کے ختم شی چھ آخرت لپاتی نشی خزا دا
حضور صلی اللہ علیہ وسلم ورته فرمایل چې زبی بی تلاړ شو سوره دې پس بیا راش. مطلب دا و چې د دې خېټه کې حمل دې چې دا لری شي بیا به ګورو. سوره دې پس رااله او هغه بچی شوی و. نا بچی غیږ کې نیولی دی و یا رسول الله زما خېټه کې چې څه ووه ختم شو اوس په ما د شریعت حد جاری کا. حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې بی بی د دې دوه کاله د پیو میاد دی دا چې د پیو نه ختم شي نو بیا به ګورو. مطلب یې دا و چې دا به لاړه شي او بیا به نه راځي. چې لاړه دوه کاله پوره شو دوه کاله پس راله او ماشوم له د خوراک څه شی په لاس کې ورکړی دی و یا رسول الله دا زما بچی په خپله خوراک کولی شي اوسې ما ته اجت نشته نو په ما هغه د زنا حد جاری کا چې آخرت له پاتې نشي. تاسو وایئ په ایمان اوبه کوي داسې اوبه کوي او زه ملا یم زه به دا وکړمه چې قاضي ته راشم چې هله ما دا ګناه کړې ده او په ما زه به په 15,000 منه صابون ځان وینځمه که الټه به تا کافر کړم. داسې به څوک وکړي؟ مسلمانان خو دا خلک وو دا ښځې مسلمانانې وې او دا سړي مسلمانان دا مونږ څه بلا یو. مونږ مسلمانی خو لرې کا خو لرې خبره ده خو نشته انسانان هم نه یو انسانیت را کې نشته. انسان لفظ په ترجمه ځان پوه کې انسان یو سړی ته وایي ته انسان نه جګړه به در سره وکړي ته انسان نه په ایمان درته یم چې حقیقت کې ته انسان نه. انسان ویلی شي د یو بل سره مانوس د یو بل علاج په یو بل قربان یو تبې نیولی دی او ته ورته په کټ کې سملی چې زه خو مړ کېږم چې ته تبې ولې نیولی. انسان خو دې ته وایي. نن انسان را پاسي او د انسان غوښې خوري. انسان را پاسي د انسان کور لوټ کوي. انسان را پاسي د انسان ځان ضایع کوي ځان یې لاړ شي. دا بنیادم هم نه دي. بنیادم څه ته وایي؟ مونږ بنیادم مولانا روم وایي زندگی آمد برای بندگی زندگی آمد برای بندگی زندگی بے بندگی شرمندگی زندگی تعالی خدای در کړی چلے را خپل بندګای لا ستا ژوند د څه لپاره دی چې ته به په ژوند کې د خدای بندگی کې زندگی بے بندگی شرمندگی د چا په زندگی کې چې د خدای بندگی نه وا د دې سړي نه لوی رسوا او ذلیل د زمانې بل نشته. دا رسوا او یو شرم د زمانې دی چې د چا په ژوند کې د خدای بندگی نه. بیا هر سړی ته ګوره ځان ته زبر ګوري هر سړی اوس منځګزار چې دي هغې خو اولیا دي صاحبه خو ډېر لوی خلق مونځ نه چې راوځي ته به وایي چې اوس یې ملک ټیپر کو دا منځګزار منځګزار
لری کوا منز نلتا اولی دا زمانه میراث تقسیمی که دا بزرگ الکا خوینده میندو ایسا ما توی چه خوینده میندو پکی مالانا سیب چا کری دی پا پختو کلا خورو مور لم سو کی سور کری گیره دا زبرگ دی منزو نکری خوینده میندو ای پکی لا چا کری دا سیمی ور تکا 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 مال خوینده مینده پکی اغا چا کری دی چا تا چا تا سجده لگه ویچو شو دمرس برگانم نیو کنا دا دی مزگزار وازی دا چه لگ دیر خیلی امتیان در بانده نده پیخ یو پیشو رالا یو زبرگ تا ویلی ما توبه کرده دا داری گنانا آغی ویل پا آرام که نا پیشو توبه ویستل ویلی نا جی بس زبا تا سارا ناسته ویل بلکل دی توبه کرده دا ویلی بلکل می توبه کرده یو مورید تا ویل ویل ورش چرتا مگا پیدا که مگا امورید لارو یو مگا را پیدا کرده ویل دی پیشو دی مخی تا پریده خوچی دی پیشو مخی تا مگا پریخوا پیشو پیر پا زی پریخوا مگی پسی منده چه منده اکلا مگه رونی و وی خوانا پیرو ارتوی وی ما چه تا تاوی چه پیشو ترغی پور شیخای چه پا مگو نی پیخا پیشو ترغی پور زبرگای چه ترسوی مگا نی لی دلی دا مونگ چه زبرگانیو مونگ مگا ندنی دلی مگا چه مگا اوورو بیازا مونگ زبرگیو گو چه مگو پرو سکال یو جنازه که یو ما تا بوی یرا دست منی پس اسقات مات چه دید خنی یو گناه دا و پلانه دیوڑی گه ما تا سوی خوار شی ما خو پا طول عمر که اسقات نده غست پا طول عمر که پا ما دی سوک سرسائن ثابت کی پا ما دی سوک اسقات ثابت کی پا ما دی سوک ختم که پیسه ثابتی کی ما صاحبه ما تصوه نو امره شو نو آقا دیره که زمو ما از خات ویشه دو نو جدی بزرگ لیوار وڑی چه وقت که دویل آقا ور تا جیب کیوا چولی چه جیب کیوا چولی دم که واس کٹ را داسه کن زور تا داسه بل طرف نراتاو چه راتاو شم مالک سنگا چل ده سیدار کر کنه ویر امیده پا جیب کی پا زور راوا چولی دا چکه می آغتا موکڑو مال پیشو ترغی پور شیخی چه پا مگو نئی پیخا چرالی نوز اوز دا خیال نکه چه دی مری سقات بزد سنگ آلما چه وارو وارو بچی پاتی دی خزه کندشوا یتیمان تی پاتی دی زده چنگ آلم نو عزیزانو عرض می داو چه مسلمانی خو پری دا مونگا انسانانم نیو انسانان انسانیتم را کی نشت زکا چه یو بل سر مانوس نیو زمونگا و دسپو یو مثال ده سپی یو سپی چلارا که ناستی یو بل سپی تیریگی نو ددی سپی تماشا توکا دا خود کلو خلقی تا سب بارحالی دلی سپی خو پیجنه گنا که بنی آدم توب نه پیجنه سپی او گورا سپی ناسته و بل سپی تیریگی و چه دا بل سپی ور تداسی او گرنو دابم خلی دلی استاد ایسو ایلی بیختی اوزا چه ور تا غریگی وای پا ایمان منگ دسی یو کنی یا سڑے پلار تیری کی مگر دست پیخون دی نو مونگ انسانانم نیو مسلمانی خود در کنار پیغمبر تاغا خضا وی چه
زما د دې بچی ما ته ضرورت نشته د پخپل روټی خوړیش. حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې د خدای بندې ته په دې خپل ایمان کې څومره کامل ای. زای با بچی ته لری کوي او بوی زای سنگساری کوي چې رجم لای بوتلا. مسله دا ده چې ښځه چې رجم کوي نو نیمه نیمه به په ځمکه کې خاخه کوي. چې رجم لای بوتلا او په کاڼو ویشتل صحابه و شورو کړه. نو یو صحابي دا په دې مخ په کاڼي ویشته نو دې یو وای آواز وکړ. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه صحابي ته په غصه شو او ورته وفرمایل چې او صحابي زما دې د خدای په ذات قسمی چې د دې ښځې د دې وای ثواب که زما امت له خدای ورکړي نو یو بم جهنم ته لاړ نه شي. د دې دا وای خدای ته دومره عزیز دی او دا په دې خپل ایمان کې دومره کامله ده. مسلمانان خواغو چې جرم به وکړو په خپل براله او د پیغمبر په مخ کې به اقبال جرم وکړو چې ما دا جرم کړی دی مالا سزا را کئی. نن پا پاکستان کیو گورا شریعت بل نپاس کی گئی او ند دین دا امید شتا دے اسملے او دے ممبرانو نا دا امید چرتا دے چی پا ملک با شریعہ دی نن سپاس شیو شریع نظام بشیو دا ملک فیصلے با پا قرآن کی گئی او دا غا دا شیخ چیلی تصور دے. لیکن دا شریعت نوم چه سو کوالی تاسو بیا دا دی دا بمباری پی گوری خزی بیل را ببریش سری بیل را ببرش ممبران بیل را ببرش اس دا سی قام با دی چرتلی دلی چه کم قام پیر پگارتم بزرگ وی امزبرگ دی لکونا مریدانی دی لکونا اغوائی که ده شریعت نوم چاواغستو زبه مقابله کم آقام پا بزرگای من پا ده ملک اگورا آغا خان سر آغا خان چه پاکستان تراشی نو زمونگ ده ملک وزیر اعظم او زمونگ دا ملک صدر داغه استقبال تا ایرپورٹ تا ورزی او آغا خان آغا شیعه ده چه آغا خانیان ده پا خدایای منی شکل او گورا خزه انگریز ده ده شکل تا او گورا کمپلیت انگریز ده دا هم یو مستقل دنیا ستاپ دے ملک کیوں سی دام انسانان دوی تم بنی آدم وہی خلق ستا دے ملک لڑے رمدادو نمور کے اسپتالوں نے جوڑ کر کوئٹہ کے اسپتال جوڑ کرے کراچے کے آغا خان فونڈیشن اسپتال جوڑ کرے دے منگ پکیلا جو نم کر دام یا مستقل دنیا ستاپ دے ملک کیوں سی. قادیانان او گورا مرزا غلام آمد یو پتواری او دخپل علاقه دعوه ده پیغمبره اوکرا ننستاپ ملک لویا دنیا داغه امتیان دی لویا دنیا اغتا پیغمبر وی داغه یو کتاب ده کشتی نوح اغا او گورای در تبا دا پتاو نلگی چه دا سڑه او که خزاوا یو مستقل دنیا اغا پس امروانه. پا دی پی خور کی او گورای بعد ملنگان گرزی او دا کم سادر دا سی پا اوگاو دی ترخلان دی ویسته یو دوست پنی چمتا ور سرگی
نو په کوڅه کې आवाज وکړي چې لال شاباز قلندر دې مل خزر امند چاله خورې بزرگ راغ چې ورته داسې وګوري نو خزر یو بل ته وایي چې خور سترګې سری دي سوچه سید دی د سیدانو سترګې به تو سری سیدان خو د پیغمبر اولاد دی او د پیغمبر سترګې قدرتی تورې وي قدرتی یو ورځ د جمعې ورځ وه په منبر ولاړو صحابهو چې داسې ورته وکتل نو درانجه اچولي نو یو صحابي بې اختیاره شو او آواز یې وکړو چې اره جانا چې بد کر دی بلا اندر بلا کر دی ارے جانا چی بد کر دی بلا اندر بلا کر دی یکی چشمے سی یاداری دیگر سرما درو کر دی قربان تانے محبوبہ دا بلا دا پاس دے بلا بلا جوڑ اکڑا یو دی آسستر کی توری دی او یو دی پکنن لارا انجمہ چھوڑی سیدان خو او زمون خزه وای چې سترګې سری هغه سترګې په 400 سری کړي او وای دا سوچا سي نو سه په عظیم قهر زمون دا ملک اخته دی په عظیم قهر عقائد کده دوی ولټه دا پیور مشرکان بدر ته ثابت شي پیور چې دی کې د اسلام بوی نو د دې وجه نه عزیزانو دین نه لرې ای اهل دینو نه لرې ای اهل دینو ته سپک ګورئ نو خدای به م سپک ورکړي سار راته چا وویل مردان کې مولانا احمد صاحب فیل شو مال فعل نشو فعل کرو فعل کرو اس چا فعل کو کم چی پاس شو آچے دا چا یارو آغا پاس کرو او دا ملاو دا فعل کرو فعل ندے فعل کرو نو خبر بلا دا چه تاسو با انجام گوره دا اغا حکمران طبقه چاچه پا ده ملکی دا خپل و مفاد دا پارا علماء فعل کری دی ده دا پارا چه دوی پا اسملی که چرتا دا حق آوازو نکی دمرا پلانن صفایه سرا لکا چه دی حکومت جوړ کرده ہو دا د پاکستان په پا تاریخ کې تر اوسه پورې یو حکومت نه جوړ او سخت به کم خوا زی به کم خوا صدر غلام ساک کدا پلاننگ جوړولو نو که بنی آدمی نشی رانیوه نو خدای خوی رانیوه شی کنه که نشی رانیوه نواز شریف کدا پلاننگ جوڑو لو کب بنی آدم اینه شی رانی وی نو خدای خوی رانی وی شی کن دا تیر حکومتو نا چه خدای رونی و بیا چه خلاصو لیشو خلاصو لیشو که زمونگ دا سودی حکومت بزرگان بنی آدم اینه شی رانی وی نو خدای خوی رانی وی شی کن نو دا خدای دا عظیم گرفت انتظار کوئے او پدی منبر کا جوندے او در تب او خیم چه امیدو چه خدای رونی وہ ننی سوکراتنگو لے نش نو عزیزانو عرض میں داؤ
چه زمان هر حکومت چرا شی اغا ناکام ولی شی استما تو وایا چی یا حکومت دا قومی اسمبلی ممبر پا دولس بجه دا ورز قتل کیگی او آئی جی آئی غندی حکومت موجود دے دا قومی اسمبلی ممبر قتل کیگی نو چې د قومي اسمبلی د ممبر تحفظ نشته نو موږ به کوم خوازو نن د جنگ مولانا اسار الحق چې دی هغه د ورځې په دولس بجې چې دنیا اوړي راوړي بیا الیکشن دی پکې فوج دی پولیس دی ملیشا ده او داغی په مخ کې نقاب پوش آ گیا ہو دس کیا ہو چلے گیا ہو پلانے مر گیا با دم رہو ہوئی داستا دا ملک تحفظ دے سو رضی اوشوی چی دا پلو سو نا ڈاکٹر تختے دلے دے کم خواہ بوتلو اسمان تے اوخی جولو سپوگمائی تا که تحت سرات اے بوتلو دستا دا من تحفظ دے لنبیا پسو زگئی کہ اعلان کے دو اے معشوم رکھ نو عزیزانو عرض میں داؤ چی دا دا خدا عظیم قہر دے چی پدی قوم باندے نازل دے خور از ورطا خدا نخی زکا چی دی قوم فیصلی غلطی د دې قوم ارادي پليتي دي د دې قوم ارادي مرداري دي نو ستا د هیڅ تحفظ نشته بیګا دا زمونږ د چوک نه مخکې بین پر روډ باندې یو دا دامې یعنی نوې خبره واورېده نوې سړی پټ شو موټر پټ شو لارۍ پټه شوه سایکل پټ شو دا خو به م اورېدې یعنی نئے خبر بیگا دا چه دا اگو دکانے والے دے دا چر گیا گئی نی اس کم دا اس قوم چه دا آگئے غلم شی نو خدای دی دوی لزر دا بزمک اخلا دیر تک چه مردار شی د شپې اگو کرېټونه یې پټ کړي دي